السلام علیکم څنګه خیر تاسو امید لرم چې ټول به خیر کور کې به خیر خیریت دي ډیر ټایم بعد یو هفته بعد تقریبا چې ولوګ کوم جسټ ان کیس ما فلیټ چینج کو دلته اکوموډیشن ډیر زیات مسلې دي زیات تر ټینشن چې دی هغه د اکوموډیشن دا نو الحمدلله زیات ډیر ګرځېدو نه بعد مې یو فلیټ وکتو اور شفٹ شروع کرتا انشاءاللہ دیر ٹور بکو جتا سب بلاگ کے جو یہ فلیٹ ٹور بر بان کو فلیٹ ٹور بر کو اور دی فلیٹ بر مان لازمی کو نا 1% دا پر فٹ تے پشاور کے زما یہ روم او 6 سال 5 سال پکل تو اسے دم پگے 6 دل تے چرالم یو کہتا ما بس یہ خواہش چھ بدل تم دل یو 1 بیٹ اپ فلیٹ 19 سب گورو بغڑو بورس ورکو کو پیسے نو was my your dream of the ocean to was your zan la flatty or she unisam she matlab flat unisam main topic tar azam sa sa time na wes ko january intake I think bas khatme do wale de chahe in your case wagaira case letter hai ya application hai submit kar di aur bas visa to bas wait kai aur jin in the strain of february last date ne چې دې کې ته انرول شوی نه نو ستا بیا کیس لیټر هغه یې کینسل کوي بیا دې ډیفر کوي دغه تا سپتمبر انټیک تا خو یا پکې ممینس کې یو سیټ خالی شي هغه ته دې بیا اپلای درلا یا کوم د کیس لیټر تاسو اور جوړ دی هغه باندې تاسو ته اپلای کوي په دغه سیټ باندې نو دې کې زیات تر خلکو ته سټریټ فارورډ دا ایمیل اور تر هغه چې سټریټ فارورډ تاسو کیس نه دی د دې یو مین جو ریزن دی کوم مین ریزن چې دی هغه یو دا دی چې تاسو د بینک سټېټمنټ چې دی دې باندې ما یو ولوګ کړی مو 3 سټریپو چې هغه تاسو فالو کړی وي نو ول به لکه سټریټ فارورډ تاسو دغه دا ایمیل چې دی دا به تاسو ته نوی راغلو ډایرکټ به تاسو ویزا ایشو کړی وي پاسپورټ پسې بتلی نو زیات تر کوشش کوئ چې تاسو بینک سټېټمنټ باندې هغوی زیات تر شی ریفیوز کړئ چې ستاسو بینک سټېټس جینوئن وي هغوی کال کړی ستا منیجر ته ستا کوم بینک چې دی کوم برانچ چې دی په کلي کې دی سیٹی کے دے واٹ ایور شکم دے کے دے آغا منیجر دے دی اغسطا برانچ دے دی ایمیل کری انڈسٹری والا کیا تا کنفرمیشن دا پارا اس اغوی ریپلائی وار کی او دام تا سو کنفرم کئے جی خپل منیجر سر اپیتا ہوا کہ تا سو ایمیل را گلے یا کال را گلے تا سو سپو نہیں کہتا لے خیر یو مین دو مین تامنگلا را کے وے چکے کئے خوی ایمیل ناغوی بچک کیا ہو لگا بور کی ریپلائی بور کی دو ایم دک ریزن دے چھ جنوینی دې کې یو دی چې ستا نوم والا کوم بینک اکاؤنٹ دی دې باندې ستا د بل نوم هم کېدای شي زما محمد ریس دی بل کلی کې یا زمونږ کلی کې به خامخا یا سړي کې به محمد ریس والا به لازمي بلمي نو هغوی دې صدقه کوي ورچوئل کې دا ورسره کمبینیشن کوي چې دا ستاسو ریئل دغه دی اکاؤنٹ دی یا نه بیا به کې ډیټ آف برتھ ګوري چې هغه هم کلیئر وي بیا به کې والد صاحب نوم ګوري دغه درې څلور ډیټیل پکې ګوري دا سټیپ هم پکې وشو چې بس دا جینوئن شو اوکے بس دا سټیپ هم ختم شو بیا پکې دی چې تا ایڈریس چینج کړې یو برانچ کې تا اکاؤنٹ جوړ کړې او تا د بینک سټیټمنټ د بل برانچ ور کړې دی نو دې کې هم لږ مسله ورکې یو پکې دی چې لږ غلطه مینشن کړې چې دلته منیجر ته مینشن کړې یو سټیټمنټ کې چې دا مینټیننس لیټر کې دا ایشو کړی چې دا دې برانچ ولا دی او موږ زمواري چې موږ د سټېټمنټ ته ورکو او دې برانچ کې دې دو اکاؤنٹ شته دی یو دریم سټېپ دا دی او سلورم چې دې فیک اکاؤنٹ دا چرته مشو کوي چې تاسو له پیسې هلته والی بلې بده پوره ډیټیل در سی ویډیو جوړ کړم چې څونه پیسې تاسو جمع کوئ هغه باره کې هم تاسو ویډیو جوړ کړم فیک اکاؤنٹ چې دا مشو کوي مطلب تا ته دا غا راوړي سټېټمنټ وغیرہ در کې غدو مې شو درې مې شو سورې پیسې پکې تا له شو کړی آی تھنک دا ورچوال سیستم استانو باندې د بل کسمی او استانو ته کنورټ کړه اکاؤنٹ نو دې کوم لګ مسله کې ایو سٹارټ اکاؤنٹ کې هم سٹارټ اکاؤنٹ جوړ کې نو غم ډیر زیات لګ سټریټ فارورډ ایمیل دوی کوي یونیورسيټي والا تا ته ایمیل کوي چې سټریټ فارورډ ستا کیس نه لري او دا پینځه سټیپ بس لور سټیپ تاسو خپل کیس نو بس نو ان شاء الله ان فیوچر خو به سو کې ری فیوچر لپاره سو دا کې یو کې تا اپلای کې
دا بینک سټېټمنټ او سټریټ فارورډ ایمیل چې دی دا تاسو د دغه نه وباسئ د خپل ډاکومنټیشن کارونو کې جین ون راولئ دا شوځنه دا تاسو بے ټینشن بم نی او پورا سټریټ فارورډ بس تاسو کیس دا کیږي سالو کیږي نو امید لرم چې تاسو پنځه سره به تاسو فالو کړئ او انشاءالله چې فیوچر کې به تاسو سره ډیفیکلټی نه چار ڈاک چار کیس لیٹر یا ویزا یہ نہیں رکھ لیا اگر دعا کوش دا کہ ویزا زر تر زر راشی اور بس روک چاہتے کیا نا بس پاکستان اور افغانستان کو تاسو نہ پاتے کیا بس رازے نا دعا کوش تاسو ٹول راشی خپل مولا پلار راس پہنت تو کہ خپل زان کامیاب کہ بس زبا دعا دعا کوم خپل خیال ساتے دیر زیاد ٹیک کیر اللہ حافظ